شي بل چا سره مل شي مان چرته بل شي هل تکي بدل شي بل چا سره مل شي مان چرته بل شي ستا دل دودل کیل وی ارمان بوي زما لا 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 رو را زما رو را زما رو را زما خوشالو سی سیالو سر سیالو سی ستا پشانت رور نشتا بل دستر گو تور نشتا بل دا سغم خور نشتا تباس خبری گی دیر خبگان بوی زمان اے اے لا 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 رو را زمان رو را زمان رو را زمان زما په خوږ وطن کې امن راولې زما بچی او زما کور په خپل امان کې وساتې یا الله ته زما د لور سبب وکې یا الله ته زما د زوی عباس هر یو ارمان پوره کې یا الله زما زوی پښتون یار لا لوی عمر ورکې آمین ثم آمین دا دولت زما دے ہا دا ٹول دولت زما دے دا ٹول دولت زما دے گورا گورا وایا کھلا بری خوگی گی گورا گورا لالا خوب پخوب لے دو سے پابندی نشتا پابندی خطا زما دولت باندے اولا گولا سم دم دولت را روانو اگر ٹول دولت تیرا تزایا اے دا سے پاسانو پخوبون لے دو چاہتا دولت نمیلاوی گی ہاں کہ انسان تو دولت ملاوی گی نو پا ہمت و پا محنت مور ہمت و محنت خو کم کنا آہا دیر محنت و ہمت کے مردارا ٹول اورس خود پروتے محنت و ہمت خو ستا مشر رور کئی سار وقتی پاسی منزو دس کئی اللہ یادی او بیاخ پلی ذمہ دارے لزی او تا تر گرمی خود پروتے نہ دا گٹے نہ دا وٹے تیار خورا پس ڈکے گی او تشے گی او مورے مانا دا ذمہ داری میں واری نکی گی زو بار تتل غوارم دبئی تا آل تا بزا پیسے گٹم پیسے او چھے کلا واپس راشم کنا بیا بیر تو یو غٹ تا بنگلا جوڑوم او یو غٹ گاڑے با دیر تا پیدا کوم پائی کے باتا مازر چگرے ہوئے چگرے دا بکواس تے بن کا پرش دا بازار نسا سودا روڑا سا پخول بم غواری تو اس نمازا دیکھے را کے خو چھے کلا زو پیسے ہو گٹم کنا او بے واپس راشم بے آوزتا اس تا دیکھے در کھوم ہاں سا سا دیو ویلی موری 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 گپ لگو گپ لگو گپ لگو زم زم آو پخلکی اوروڑا ما زڑن پزوروڑا ما پخلکی اوروڑا ما زڑن پزوروڑا ما زڑن پزوروڑا ما تلی میں نمت بے خبر نہ کر کا بل دے زمان داز بدل دے تنو روچ نہ کو نظر دینے لگی
تا پکمی صاحب کی ماتا کنزل اکلاو ہمار دیر خپی جنی چی زمان ام جابر خان دے او تا سردار حاشم خان سویم او زد دی ٹول علاقی سردار یم سردار ماتا پتا دا چی تا سمرو بوگی ماتا خپل تعریفونا مکوا آه. او ماتا تا خپل تعریف دا دی دا پارو کو جستا سترگ کولو شی سترگ دل تا ہو زمون پڑوان دے ویل وی خلق سترگ نشو جا دول سترگ نو بیا تا ہو یو معمولی ہون تا انسانی خان انسان زم معمولیم خو نزد چا خانی منم خو نزد چا پدماشی منم ما پدماشی خوب منی نخان نخان تاسو ته پته ده چې دا زما ورور دی معافی کوي خو دا لږ جذباتي دی نو بیا دا بدماش ګوټې ورور دی پوه کا چې په خپلو جذباتو قابو ساتي گنی بیا زمان بد سڑی نشتا خدا خان زبے فیکم زبے فیکم زالکا شابا شابا سو زن میں فیکڑے چدا فضول جنگ جگڑ مکوا تمالا ولی پدی غریب بائی کے کار گوری کنن زپا وقت نوی را غلی کنا نو تا نبی دا بوسوس خی جوڑ کنیو ولی بیران بوسوس خی جوڑ کنیو بانسا پلا سونو که بنگلی چولی دی او که پا سر می دی شرم لوپٹا چولی دا تا دا شرم لوپٹا با یو رست ما تا پسره تا تا پترا چاگا سمر زورا ور خلق دی تا مونگا ولی برباد ور غواری ولی لالا ولی با تاسو برباده گی ولی سی چل دی نن که تاسو میست نوی را غلی کنا نو ما با دیگه بدماشی طولا بود خدی شاب ستا دا بدماشی خوب زو باسم نالای کلا خو رور تا سوک داسی خبری کئی بچی دی که مکل دی مافی کا تو دو دا غوگون خوب زر را کاغم سپیر اللہ خو تر کمی بے ماف کو مموری هر وقت دا ملامت خلق زما کسی تر اوڑی دی بسڑی کی کلا زبالا سڑی کی گم لالا کلا چه تما دبائی تولی گی اوس پستا دا ارمان پورا کوما ما ستا دا ویزی بند بس کرده ده تا صرف دا دوبای نوم آوری دلی ده دا مسافره چپی دی ندلی دلی تا تا بالتا پتا لگی چه دا سیر سو پخیگی دا سیر سو پخیگی ها تا خود خودی بویگی دا سیر سو پخیگی موری و سندا و سندا دا خان بچے سے دستی بچے دے جو غریب معمولی سڑی ستا بھی زدی اکڑا ورانی ولے بدے اور بدے سمکہ کے بدے جو اندے خاک کرے سوچ خو مام دا کرے ہو خدا غمش رول پا مینس کے راگے تو غیرانا بچ کو انہیں ماں خو دستی پا مر کو چلو وا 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 دھمی لگڑا نورتا بیشی میدان تھیندے اگه دا اگه رو رو سستا رو نو چی جونده دی پرخودو لکه دا سپیرکو بده میده کرده بی او خلی تا بده لڑه کرده بی نو ما به حالا منلیو چی پلار دی خلکولا پس زی زیری ور کرده دی تو خو ما تا دا سی پیخورون راکه لکه چی تا هم دا بادره جندی ادرولی خو چی سنگه تی دا سی زیم وکینه تور زنو پتاسو که بس یوه دانه ده او اغم د دوبی د زمکی د دوبی د زمکی خزانه ده او اغه ده زما زوی جانگیر خان بس صرف و صرف دا اغه پا توره که زن نشتا بس که پلارا بس که پا اغه بانی دوم رملا مطلع کاغب پہ انکو پختو پوچھ دے کنا نو ملک پہ نپرے خودو پخپلا خلاڑو دا دوبائی دا شیخانو شو
او مونږه لکه د پردو په ډاګه پرې خودو او ته وې چې باتور دې. بس لالا بس، تاسو ټول دې خدای دې نظر ساتي او پات شو غریب چې غریب سره خنشي کولې نو بده و سره مکوي. او یس یس لالا، منم نن دې منم چې تا زما زړه ارمان پوره کو، ما ته دې دوبی ویزو لګولا. زمنم لالا چې تا غونده کې لالا په دنیا کې دې بل هیڅ چام نشي کېدې. وا بس کا بس کا، ته خوشاله نه در باندې څه چلو نشي، ته د تلو تیارې کو ځکه چې بل اورو دی فلایټ ته. یس باری را پیدا بنشي ستا په شانتی رور بل رور ولکه ستا په شانتی نشترور بل چې دستور درور ولې باندې پويږي ستا په شانتی زمانشتا تابدار بل زران بوی زما اے ہے لا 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 رورا زما رورا زما رورا زما ستن بغیر انت جوندن گراندے زما بدل نشی بل چا سر مل نشی من چرتا بل نشی حل تک بدل نشی بل چا سر مل نشی من چرتا بل نشی ست دل دودل کیل وی ارمان بوی زما اے ہے لا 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 رو را زما خوشالو سے سیالو سر سیالو سے ستا پشانت رور نشتا دل دستر غطور نشتا بل دا سغم خور نشتا تبا سا خبری گی دیر خبگان بوی زمان اے ہے لا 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 رو را زمان رو را زمان رو را زمان اے ہے اے ہے لا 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 ♪
کی بھی اسی کی با سترگو کی گھڑی کی با مات رایا دی کی با سلکی بھی اسی کی با سترگو کی گھڑی کی با مات رایا دی کی با ستدرور ولی دا انتحان بوی زمان گزران بوی زما اے ہے لا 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 رو را زما رو را زما رو را زما او ہو تا ہوندا کی یاران سوک چرتا ہیرو لشی کلا دبئی نہ واپس رازم کنا نو تا اس تبخ کلی کلی گفٹونا روڑم واو گوریزم با پردی جیاز که او چی کلا واپس رازم نو بیاب میو خپل جیازی چی دو پیتا لار شی نو حالا با واپس رازی کنا زد آغی روز بیزدی چرم نشمی رولی تا خو پا آغی روز تا قسمت خو چی مشر رور دی مینس تراغی گینی ما خو پا آغی روز بس مکا کی جوندے خخولی جوندے اے کم سپیچے غاپی نو آغا چیچل نکائی او باقی پاتشو زماغا رو رغا خبرہ نو آغی ورس تو خوش قسمت ہوئی گنی قسم میں پخدے ہوئی جستا دا کپرے میں خورا کڑے ہوئی بے غیرت انسانا تو با زماغ کپرے خورے دہان حاشم خان دزوی کپرے بخورے چاہیے لالا تاسو بس کی کی لالا تم منکری دا زپویشا او غی پویشا تو نالت شا ستا پزوانے ستا پخانے پخانے کی خو دخانانو مخ کی سوک سر نشو چطو او پتا سو باندے پتا سو باندھے او معمولی سڑی سرو گردول او ترت تم را پاس آنا دن دوبئی توار وت گورے بابا زخو ایم چسو شغا ہیر گئی تاثر بلڈ پریشر مریض یہ تاثر لدم نہ غصہ نہ دخ زخو ایم غریب خلق دی ما تھی گئی بخری شنا فرشتو فرشا وچی تے کیدل مر راشی نو خار تے مخشی دشمن پخپل ازان دا مرگ پنجی لرس ہوالے دے زکا چی پٹول دوبائی باندے سما درور راج دے دا جانگیر خان راج دے پا پردو بادرنگو با مشیندہ مشیندہ پا پردو بادرنگو با پا خپلا بم سطورکے او کنا چولو مربا دا بل پا اوگا ٹوپا کک دے او ڈز بکے
که تا درور بدل نشخسته کنه نو بیز پا خپل سپندو بس کون بس که پلارا بس که ستا بندو بس تا هیز ضرورت نشته ده تسپی پلاس پا جماعت که کینا او الله الله کوا دا آغا دا مرگ پروانه با ز پا خپل لاس بانده دوبای دوره اوس پا زماو دا عباس ملاقات پا دوبای کی کیگی پا دوبای کی Get low, زمانو سپورې نه دی راغلی دومره ناوخته شو خدای خبر کله به راځي پښتونې زم پښتون یم یار السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام بای دا وے ما ته جعفر خان وای زه عباس یم اوس دوبۍ ته رالم زما رور دوست دی زمان د هغه په انتظار یم ورورا دا دوبۍ ده دلته هیڅوک د چا خپل نه خو دا راته ووایه چې ته د کوم ځای زه د پېښور یم او تا خو به اورېدلی که نه هر ځای خپل خوندونه خپلې مزې خو پېښور خو پېښور دی که نه خو زه د سوات یم او ګوره مونږ دواړه د یوې علاقې یو او پښتانه هم یو نو بیا خو مونږ دواړه رونه رونه یو نو بیا راځه ما سره خو تا خو وایې چې دوبۍ کې څوک د چا خپل نه وي یار د پښتنو خبره بېله ده پښتانه که د دنیا په هر ګوټ کې وي نو رونه رونه وي ځه چې زو راځه دا بی ګرانه یو نیسي چېرته خو پېښور دی که نه منم ښایسته خارونه شته دی خو دې په ټولو باندې بر دی که نه د هر ځای خپل خوندونه خپلې مزې خو پېښور دی که نه خو پېښور دی که نه و یار ته د رڼاګانو ښار ته راغلې او دومره خپه ناست دی تا پوس کولی شم چې ولی یار مالا بدل ته سخن او گریم علاوه شو کنا وچ جا پر جوندای کنا نو رک شغمونا تا فکر مکوا زب تعالی داس نو کریو گورم چې ټول عمر براتا دعا گانے کې یار ډیر مایوس ښکاری درته وچ دا ولی یار زه ډیر زیات دولت ګټل غواړم خو تر څو پورې چې ما دا ارمان پور نه شي کنه نو زه به کلي ته واپس نه ځم یار کلي کې رانه یو سړی زخمي شوی دی او هغه خلک ډیر زورور دي که زه غوتو ته ورغلم
نو جوندی به مې پرې نه دي. خدای خبر چې زما غرور و د کور والا به مې څه حل وي. څوک دي هغه خلک چې ته دشمنی په سر واغېشته؟ یار زموږ د کلي یو ډېر لوی خان دی، خان هاشم خان، د هغه زوی رانه زخمی شوی دی. او هاشم خان، ګوره ته ټینشن مه اخله، زه به تا داسې ځای ته بوزم چې ټول عمر به یاد ساتې. زه به تا د دوبی د ټولو نه پاورفل او د دولتمن انسان د علی خان ځای ته بوزم. ځای ته تم سوک بل سوک نه ام د هاغه خانانو لوري وای چې سنگه مې وینم هاغه سي جاي وي. سدا خانانو لوري يم خو د زنه نه تاسو را مينه کوم استا شکایم او تا ته خو پتا ده چې سدا زړه نه سمنه نرمایم. دا غ مشرانو خبره چې هر څو برو خو عادت نه برو. اوس خو راته د مینې ټپې وې، که وخت رالو نو ته به مې په دشمنانو کې شمارې. دشمنان خو زما پلار او زما رونه ستا ضرور دي. خو د خدای خاطر وکئ چې لږ احتیاط کوئ، هسې نه چې ستا رور او تاته څه نقصان درونه رسئ. هم دې غم خو زما غشته یم، زما رور له ستا رور سره جنګ جګړه نو کول پکار. خو خیر، الله دې پکې خیر واچي. ګوره چې ته زما ر سترګو نه پناه نه شي، ځکه چې زه هر څه برداشت کولی شم، خو ستا جدایی نه شم برداشت کولی، ځکه چې ته زما مینې، زما ژوند دی، زما ځان یې. ستا خبره په خپل ځای ټیک ده، خو تا اورېدلې نه دي چې چرته خانان چرته ملنګان. زما خیال دی چې تام د ارشد خان فلم چرته خانان او چرته ملنګانو کته. خو کته ملنګې خو زما د زړه پتنګې. زد غریب زیما او تیلور دخان جوڑی پا قسمتونو کی جوڑی کی پاسمان راز چکلو آباد یو دمینی دو
دادی علی خان د دوبه بے تاج بادشاہ د دد اجازت نه بغیر دلتا مرغه پرم نشی والے او دادی عباس خان همت د پختون او زړه د ازمری دی تعلیم افتم دی او خیارم دی دلتا قدم کیدا تب پخپلم سوے کنا ټول تاریخونه بدرل جا پر کئ مونگ لیوانیو
پدی نیو چی تاوان دے پکے نی غور تا وردانگو کچاوے چی جانان دے پکے گوڈ ویری گوڈ تا چی دا کم جانان دا پارا اور تا وردانگے اڈیر نا ترس جانان دے دمر پاسان دا چا نخ پلیگی پیریانو تا غزنے اسن دے حکم بتاسو کوے و عمل بپی زکوم بیا بگورے چی دا جانان زماخ پوتا رازیو کنا ارادے خودے روج خلیفہ دا بیلڈنگ نا زیادتی اچھتی دی نزلگی سرا زمون کاروبار دیر زیاد خطرناک دے دوم را خطرناک دے چی نئی دن منی او نئی قانون منی علی خانہ دا باز خان دا یوی بلی کارنامے نا دے خبروم دا پا پیخور کی دا جانگیر خان رور وشتے دے خو افسوس چی دا بد قسمت نا غا بچ شو دیر خ زوانا دیر خ دیر دا کار سڑے او خطے خانی جی باس خانی دا باس تے دے زان سر بوزا او زمون پا کار خپو رکا او ہاں لگ ایڈوانس ہم والے ورکا دیر خدا باس رازی ما سرا ویلکم ویلکم مائی ٹھیگر دا دیا گا گودام چابی دا کم کے چھ دے جہانگیر خان مال پروت تے او دا زما طرف نا تاسو تا تحفہ دا بیا زما دا طرف ہم ستا دا پارا یو پلیٹ او دا یو گاڑی تخپا زکا چھ زپا زان تچا احسان نپر اکدم بوس واقعی عباس یا نرزوان دے جانگر خان ضرور داسے حالکو کہ ڈاکٹران بھی دے علاج نے انکاری شی ویری گوڈ ویری گوڈ ما تا پڑھوں بھی ملاقات کے اندازہ شیوا چا باس از مرے دے از مرے جی جانگیر چاہتا پکا ہر شی نو پا دشمن باندی چون زہر شی آیا او مطل دے کنا چے دا گیدر دا سلو کالو دا جون نا دا ازماری دا یوی روزی جون خی زخو ازماری ایم خو افسوس چے ما پالی دی گیدران دی سوکو دا پر دشمن سوک چاچے زمان دا کروڑا روپا و مال لٹکو او زمانون ای مرگی حال کا سوک دا مر خوری لے خوبی اوزر سوم کئی اوزل میں بیادی پنج در آگے خواغ
هغه د پښتون یا رور عباس ته چا چې زمون پر رور باندې پکړی کې هم نه کړی و. نور انفارمیشن با زدر کو. عباس خان دا وخت تاسو د خاص دشمن علی خان خې لاس ته آو. علی خان زم وېم چې د جهانگیر خان په مقابله کې ودرېدو والا څوک عام لوبغاړی نشي کېدی. علی خان بابا هلو. زه چې کلم ستا د رور په لاس کې دا ډانګورۍ وینم نو په وجود مې د انتقام اور بل شي. تر اوسه پورې تاسو ټولو وروڼو د یو معمولي سړي نه د خپل رور د زخمونو حساب تر سره نه کو، او که تم زما انتقام سر ته نشي رسولی نو بیا مال صفا جواب راکا چې دې کار دپاره زه په خپله دوبۍ ته درشم. زما پښتو پورې خندا مه کوه بابا، بس تماشا کوه. ډیر زر به ستا د انتقام په سرو لمبو باندې یخ وباړو. که دا عباس مړ وجود مې دله په ډالۍ کې درونه لېږلو نو زما نوم به جهانگیر خان نه. هلو هلو لالا زیم عباس. عباس ارورا ته څنګه؟ مونږ خو دې په انتظار ستړي ستو ما نه کو، دا ته چرته یې او رابطه دې ولې نه کوله؟ لالا ته پریشانه کېږه ما، زه دبئی کې یم او بالکل ټیک ټاک یم. ته راته دا ووایا چې اخور مورکې مې څنګه دي؟ هغه بالکل ټیک ټاک دي، هر وخت دې یاد ای. خو دا راته ووایه چې زما مرګری زمان در ته میلو شو که نه؟ نه لالا، زمان خو راته میلاو نه شو، خو الله راته جعفر په شکل کې یو فرښتہ میلاو کا. هغه دې زمان نوکری بندوبست مو کو او کمپنی ما ته فلیټ او گاډ هم راکو. زه ډیر خوشاله یم لالا، ډیر خوشاله یم. خدای دې د توت باد نم لر ساتا، کامیاب او خوشاله اوسې. عباسا مور سره خبر وکا. عباس تی هلو مورې. هلو عباس بچی څنګه ته؟ ستا دواګانې دي مورې. آو بچی دعا خو زه تا ته کوم په هر سا کې، چې کله مې د شپې سترګې کلاو شي که نه نو په مسله باندې ناست یم. الله ته وجاړم چې یا الله ته زما د عباس بچی هر یو ارمان پوره کې. مورې ارمانونه خو به مو ټول پوره کیږي، ولې چې مور په دواګانو کې ډیر اثر وي او هغه هیڅ کلم نه ضایع کیږي. آو بچی الله دې په خپل امان کې ساته. ها دا واخلا، خور سره دې خبرې وکا، ډیر ارمانی دې چې تا سره خبرې وکي. ها هلو وکا. هلو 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 عباس لالا، زما ډیر یادېږي. و زما خورې ما هم ډیر یادېږي، ته بس خپل تعلیم باندې توجه کوه، یو ورځ به ستا ډاکټر جوړ دو خواهش ضرور پوره کیږي، او بیا به دې ورځ پسرا ډولۍ کې رسختوم. مړه یو خوته لالا. اله کوي دې ته دې سوې ته پرېږده لالا، د هغې او زما خپل ګپ شپ دی. دا زما نمبر دی، او زه به تا ته خپل دوست جعفر نمبر هم در سینڈ کم، هغه ځان سره سیف کا. او نورې خبرې وا انشاءالله بیا کوو. الله پامان. او هو زړګیا خپا کیږي.
مینه لیونیو مون پکتا تاوانیو مون تا مینه لیونیو ای جانانا د دنیا سترگو کے بلے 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 مونگا اسغیو مون تا مینه لیونیو مون تا مینه لیونیو مون تا مینه لیونیو مون تا مینه لیونیو دستا مینا زما جنده تمی زان تمی مانی یار دا زما سو گنده تمی روح تمی ارمانی من تر کمی دیو بل بدا سدوانا ارمانیو من تر کمی دیو بل بدا سدوانا ارمانیو پخرما قسم ستا پلسا بستا پسا کرم هر یو شرط پس منم ستا هر ساحت بستا رزا کرم داسی من پا دیدنو دیو بل باطل جوندیو داسی من پا دیدنو دیو بل باطل جوندیو بزان قربان کرو تو خراب لولو جانانا چہران دا دنیا کرو شمز امت پروانا مند دی خلق پشانیو پخوی کی پخوانیو مند دی خلق پشانیو پخوی کی پخوانیو ای جانانا دنیا سترگو کے بلے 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 مونگا اسغیو مونگا منی لی بنیو مونگا منی لی بنی مونگا منی لی بنیو مونگا منی لی بنی مسٹر علی خان جاب دے سنگا روان دے بس دا اللہ شکر دے احسان دستا سو سو زلے میں پوئے کڑے چے دے احسان دا ٹکے میں استعمال ہوا چے دے دو بیتا پڑھوں بیزل سو کم راشی اغدا علی خان مل مئی تا تا پتا دے چے زپو خونم
او پختانه د میلمنو ډیر قدر کوي. ولی بنه استعمالوم نن چې زه هر څه یم نو صرف او صرف ستاسو په وجه یم. که تاسو زه دوبۍ کې نوې سپورټ کړې نو خدای خبر چې نن به زه چېرته وې. ما ته ځکه سپورټ کړې چې ته د دې هر څه قابل وې. ښه پرېږده دا خبرې، دا راته ووایه چې نن سبا ستا څه مصروفیات دي. بس دا هغه بېغیرت سړی په لټون کې یم چا چې زما د مجبورۍ نه فایده واغشته او زه یې دوبۍ ته راوستم او زه یې په غلطو کارونو مجبورولم. خو زما د انکار نه پس هغه زه یوازې در په در پرېغوستم او رانه وتښتېدو. دا ټینشن اوس تا نه زما دی. هغه کس که خدای یو ځل په لاس راکو نو سیده به ستا خپوله راځي. بیا ستا مرضي چې څه سزا وله ورکې. سزا خو به وله زه داسې ورکوم چې بیا د پاره څوک هم زموږ په شان د مجبورو جنکو د جون تبا کوله سوچ هم ونه کړي. او هو موډ دې ټیک کا، راځه چې چرته ډینر وکړو. عباس خان زما دشمن، تا سره خو زما زور حساب کتاب پاتې دی. اے عباس خان دے چا حساب کتاب نہ منی. عباس خان ہر کار پنرتوب کئی. دنرتوب دون داوے مکوا ولے چ بنگڑی مام نہ دیا چولی. بنگڑی خو تماو مغه ورز چولیو چ پکوم ورز مستا مال لوٹ کڑیو. او کته وې نو نن بدرتا لوپټم پسرکم. لوپټه خو بدات نن ز پسروم او دومره بده ګډوم په ګډا ګډا دی دا پیستړی شي. ته څوک یې او زه تا ولې بچ کړم؟ مای نیم از سوفیا اینڈ یو آر ٹوٹلی سیکیور ہیئر. ما ستا جون ولې بچ کو؟
چی وخ راشون در تبویم. Now you just relax. Thank you so much. زتا سو فون استعمالو لشم. زو کورتے ہو فون کول وارم. آو ولی نا. ہلو سوک. ہلو لالا. زه خبرې کوم. عباس. عباسا خیر خودے ولی وار خطا ہے. لالا زه ډیر په مصیبت کې ګیرم، نه پوهیږم چې سو کم چرته لاړ شم. ولی سچن شو ما خوم پوهیږ کنه یار. لالا زما د لاسا مړ شو. لالا ستا د لاسه مړیو شو. او لالا مړې واشم خان زوی مې د لاسه مړ شو. لالا او پولیس ما پسې لکه د لیوانو ګرځي. نه پوهیږم لالا چې څه وکم. دا خو پردی وطن دی. زه دلته مسافر یم. زه چرته لاړ شم لالا؟ ما خو دلته هیڅوک هم نشته. ته راشه لالا، ته راشه. اما دې مصیبت نه خلاص کا. دا دې څوکا. لالا زه په ځان پوه نه شوم. لالا زه په ځان بالکل پوه نه شوم. لالا خو دا راته وایه چې ته دا وخت هیڅ چرته. دا وخت لالا زه یو محسن په کور کې یم. ختم دلته اوسېږه. زه روز دوکې دوبای ته ځان در رسومه چې ګورې زړه ښکته پورته نه کې. ته زر تر زره خپل ځان راورسوه لالا. ځکه چې نور مې دا مازغه کار نه کوي. لالا اسې نه خفګان نه مې دا زړه وچوي. دا زړه وچوي لالا. لالا او هو ما درته ووي کنه ته فکر مه کوه. زه ډېر تر ځان تر رسومه. زر راځه لالا. زه خپل مور او خور لیدل غواړم لالا. هغې مې ډېرې یادېږي. زه غیلی دل غواړم. آو خدای به خیر کی. اوس بس کیږي بچی سب کیږي. فکر مکاو مورے. اللہ لوی بادشاہ دی. اللہ به خیر کی. څنګه به فکر نکوم. تاخذ قانون خو ډیر سخت دی. چه هغه بیا ژوندی را پرېږدي او که نه څه به کېږي زما د عباس بچي. څه به کېږي یا الله. مورې ستا زوی لا ژوندی دی. د عباس د سر یو ویښته به م رانه څوک ازار نه کي. زه به عباس واپس ژوندی راولم. دا زما تا سره لوز دی مورې. دا زما تا سره لوز دی. النداء الأخير لطائرة طيران الإمارات رحلة رقم 386. ايه خبره ومره. ته چرته پښتون یار خو نه یې؟ زما د یار عباس رور. او زه پښتون یار یم. د عباس مشر رور. ته جعفر خو نه یې؟ هو کنه اوم زه خو جعفر یم. دا راته وایه عباس څنګه دی؟
او یار دا د سوکا سیوکا پختون یار صاحب زتا ته سوه ما اباس چ سموکلو نو ډیر بده وکلو خو تاسو فکر مکه به هر سبه ٹھیک شي خو دارا ته وایا چې اباس تاسو سره رابطه کړی دا او او د دې نمبر نه کال کړو ته د خپل موبایل نه دا نمبر ملاو کا کې دیش سره رابطه وشي دا خبره وکړه یار دی خدا نمبر نا ټینګ کئ اختی خبر شس چل دے ته فکر مکوا زیم دل تکنا مست کال سوکه دیشی دا ہلو جی تا سوک ز پختون یارم دا دا عباس مشرور نو تاسو دا عباس رور یی اوکے ویلکم ٹو دبئی او تاسو رور ما سره دی تاسو ماته ویلې شی چې تاسو دی وخت چرته یی تا سو د سر خبر یو کای دی بم پوی کی دا خبرو کای یار هلو رازی جی تن نارازی رازی رازی زنن ډیره خوشاله چې تاسو خپل رور بس په خپل راغی هغه هم ډیر زیات خوشاله شي چې تاسو وینی عباس دل تر رازی رازی کنه تاسو رازی کی نه تاسو کی نه زه عباس لاس تاسو راتلو اطلاع ورکوم عباس عباس آخر دے چرتا لاڑو آغا چرتا دے زمارو د درته ويم چرته دی زما ورور زما ورور اخر دی چرته زه په خپله مهران یم چې اخر عباس چرته لاړو رښتیا راته ووایه چې چرته دی زما ورور ګنې قسم پوخته چې په دوو ګوتو کې درنه سا وباسم پلیز زما یقین وکړه زه په خپله نه یم خبر چې عباس چرته لاړو زما یقین والے نکے زما تاسو دوکا والے کوم زپ فلم نیم خبر چی هغه شرط لاړو نو بیاستا هغه سره سام درد دا تا هغه د دشمن نه والے بچ کو او ته یې سو زما نوم سوفیا دی او زه دا کاروبار د جیدات د مالک لوریم کمچ د جنگیر خان غوند کی مپار پله قبضه کړی دا جنگیر خان زما پلار قتل کو او زم په کاروبار قبضه وکا او نن پورې می د پلار مړ وجود هم پیدا نشو ولی جنگیر تا نه پیژنې سا نه اغه مانه پیجنی
زه د اعلی تعلیم دپاره امریکا کې وم. د پلار د قتل نه پس واپس رالم او ډېر نږدې نه مې په حالاتو نظر ساتلو. کله چې زه خبر شوم چې د عباس د لاسه د جهانګیر خان رور مړ شو، نو عباس مې بچ کو خپل کور ته مې راوستو. ما خو خپل کوشش وکړو چې تا عباس سره مې لوکم، خو زه ناکامه شوم. زه تا نه معافي غواړم. جهانگیر خان خبر کوم. مرحبا مرحبا. وای جهانگیر خان څنګه در یاد کړم؟ عباس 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 ماته پاولکا بس. عباس په دکان کې پروت سد لوب ګډاګې نه دی چې تالبه دومره فرزانه بیا درکم. نه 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 نه، زم درته څه کچکول پلاس خیرات ته نیم ولاړ. سودا در سره کوم سودا؟ قیمت وایا. 2 کروڑ. عباس صدا ویش پتا سی ندی چې طالبه په خیرات کې درکم. ما ته ستای رس معلوم دی علی خانا، ستا لړمون دا سی په اسانه نه ډکی. 5 کروڑ دلته قدم کې دا. جهانگیر خانا سوچ پپ حکم. نہ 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 علی خانا، نہ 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 سوچ نہ، عمل کا عمل علی خانا، عمل بولے چی ما سر وقت نشتا. ما سر د وقت اس کمی نشتا جهانگیر خانا. او کبیام تدم رزت کے نہ بیا وورا پوره 10 کروڑ، نه یو روپے لاندې او نه باندې. ڈن ڈن ڈن. خزما پنا دانے دا
مطلب چې زما د تلو ټیم راغی؟ او سوري پوه نه شوم. زما یو ضروری میٹنگ دی، دا هغې د پاره ستا تلل ډېر لازمي دي. ٹھیک شوه، څنګه تاسو حکم وي. کم آن خدا ہلو پختونیار لالا، جہانگیر خانہ عباس حاضر دے.
خدای چرالی علی من خودی پا انتظار ستوری کو ده صبر می وخوا گئی جانگیر خانا ما خپل لوس پورا کو واخل خپل امانت تی تا خپل لوس پورا کو اوس با جانگیر خانم ده خپل جبی پالن کئی سالس کروڑا بوس لک سات کے ستا اکاونت شف شو ستا دخ کئی و انداز خو ټول دنیا منی چه تپا کاروبار کے بیمانی نکے نن ما تا پتاو لگی دا چه تا انسان پا جمع که یو شیطانی کم دا ایجی تا زماو که کنا دا بزستا پا سر منوم او دا لس کروڑا ندی دا بزستا سر پا قبر که خخوم پا دا سی وقت کی سو پچا باندیز بار کی خب پوئے گی نور بسکی زان بخوار کی اے اے دا ارمان با دیلے پروسی چی تا دا دیزن جوندے لارشی چی جانگیر خان چا تا پا کهر شی نو پا دشمن باندی چون زهر شی کم زهر چی تا زما پا چون کی خوار کری مک کا زهر باوزستا پا چون کی خوارو ولی چی تا دا جانگیر خان رو وجلے دا جانگیر خان موری خو
خدای خبر چې لالا او عباس رور به مې په ساحل کې وي. هم په دې فکر کې خو زم یم چې زما دواړه بچي به څنګه وي. ډېرې ورځې وشوې چې فون یې نه دی راغلی. مورې پښتونیار لالا خو به زما عباس لالا کور ته راولي که نه؟ زما زړه ډېر یریږي. هسې نه چې غلی شه چې بیا د خولې نه داسې خبره ونه باسي. زما پښتونیار بچی ما سره وعده کړې وه چې هغه به ماله زما عباس راولي. زما په خپل الله باندې پوره یقین دی چې هغه به د یو مور نه خپل بچی نه جدا کوي. چرې به هم نه جدا کوي زما پروردګار، چرې هم نه. چرې به هم نه جدا کوي زما پروردګار. داستا غارمان د کمرمان د پارا چې تا په مونږ شپه ورځ یو کړې وه، ما به درته وې چې خپل څادر سره خپې غځوه، لوی لوی خوبونه مه وینه. خو ستا غوندې جذباتي ځوانان، ستا غوندې جذباتي ځوانان صرف خپل ځان د پاره سوچ کوي. دا سوچ نه کوي چې زما د لاسه به زما په مور پلار څه تېرېږي، زما په رونو خویندو باندې به څه تېرېږي. ورشه وګوره، ورشه وګوره چې ستا د بدملۍ د لاسه ستا په هغه مور باندې څه تېرېږي. کومې مور چې ستا د پاره شپه ورځ دې ته سوالونه کړي دي، سوال زاری ورته کړې ده چې یا الله یا الله زما د عباس مستقبل روښانه کې. خو نن تا د هغې مور په ژوند کې تیارې خورې کې، کومه مور به چې په خپله په سومره کې سوځېده او ستا وجود به په یخ سوري کو. پله به ټوله شپه شوګي راکا، ستا په خوب کې به خلل نه راوستو. نن ستا هغه مور، ستا هغه مور په سرو سترګو جاړي او شپه ورځ په دې تمه د کور په دوشل ولاړی چې اوس به زما باس راشي او سینې ته به راجوخ کما. اوس ته ماته ووایه چې په دې پردي وطن کې به زه څه کوم. تا به زه خپل کور ته واپس څنګه بوځم، ځکه چې ما خپلې مور سره دا لوس کړی دی چې زه به ستا باس تا له صحیح سلامت راولم. وای کنا، وای وای، جواب راکا مالا، جواب راکا، جواب راکا کنا. ما معاف کا لالا، ما معاف کا. نیمه ستا لالا، ستا په شونډو باندې تا د لالا ټکې خوند نه کوي. ستا لالا خو په هغه ورځ باندې مړ شو په کومه ورځ چې تا مړی وکړو. زما مور دې په سرو سترګو ژړوله او زما د ماشومې خور زړه دې ازار کو. نیمه ستا لالا، نیمه لالا. زه تا ته ملامت یم، تا ته ملامت یم لالا. زه خپلې وړې خور ته، وړې خور ته ملامت یم لالا. چاچی با خپلې وړې خولې باندې ما ته دواګانې کولې، ما ته به یې دواګانې کولې لالا. لالا مور خو اولاد دې پاره
دس پرلی یخ هوا وی لالا یخ پولان دے اولاد دے پارا جنت وی لالا خو مخبل جنت قدر رکھ لالا مخبل جنت پخبل ازادہ دوزخ کو لالا پخبل ازادہ دوزخ کو لالا زخبل جنت واپس سرمارم لالا مخبل جنت تا واپس موسا لالا مخبل جنت تا واپس لالا واپس ماتا دا اندازہ بالکل نہ ہوا چہرے سو حوس پدے دور کے ستا ہوں نہ کہ مخلص خلق ہوں بھی کم چې د خپل ژوند پروا ونه کی خو بل په ژوند کې ګلونه خوار کی ستا جون نه خپل ژوند بچ کو ځکه چې زما ژوند هم ته او ما تا سره د زړه نه ریښتونې مینه کړې ده او د مینې هم دې طاقت زه د بدنامې د هغه ژوند نه راواپس کوم او نن نه پس زه داسې هیڅ کار نه کوم چې زما د وطن نوم پې بدنامېږي ستا دې فیصلې ماتا هم دیو نوی جون زیر راکو سما دا جون زیر هم تے او باقی جون با هم دا دی زیر پارمان تیروم چی او رز بتر آزی او ما با ڈولے کی زن سر کور تا بوزی کچری جون وفاو کا نستاد آرمان با هم پورا کوم ولی چی جذبے سادی کیوی نو منزل تا ضرور رسی سرگ پور تک چو دے وینم گول ز چلو گے دے دب شرن شم ٹول ز پیلتا پچا مستر گے نخوگی گی کدخ کلے د جهان کړم را ټول ز ګیرا بزم په محبت کې شي پویا بپ مینا کی کت کې شي ګیرا بزم په محبت کې شي پویا بپ مینا کی کت کې شي
حسن دی گلاب یما کلی لا جواب یما حسن دی گلاب یما اس کا زمان تے من لک شان زائکا دخپلی منی دم پما پھکا دخپلی منی دم پما پھکا دم چوس دم چوس دم پما پھکا میٹنگ لا ابوظہبی ته روان یم او خیال ساتئ چې زما راتلو پورې هیڅ صدا شرکت ونه کوي. ښه ته هیڅ فکر مه کوه وروره، څنګه چې ستا حکم وي هم هغسې به کېږي. زبردست. او ها سپیشلی تا ته ویم ته د مزغو نه خلاصې ګورې. ښه ته هیڅ فکر مه کوه لالا، ستا حکم په سل سترګو. ګډ ویری ګډ. ہلو راجا راجا دا سوڑ انگریز بچیا نن خورا تا سڑے خوشحالہ کارے جعفر خان ہر وقت سور کی وی خدا پرک دا دارا تا ہوا یا جانگیر خان چرتا دی اگا نخ کاری ولی دا مونگ در تا آڑو دا سڑی زامن نخ کارو جانگیر سا پا ضرور کار پاسے ابھی زوبائی تا لے دے اگا تا میو قیمتی راز ویلو زا دلکلے ورکا دا قیمتی راز لگ ما تا ہوایا کنا تا تا دا ویلو اس پیدا نیشتا ولی چه اس تا دا وسکار ندی خدا دا که تا دا دی راز پیدا ہو چه تکلا نو تبا دا خپل رور پا نظر کی ہیرو شی ہیرو آو توبه توبه ہیرسی ما تا پتا دا ما تا پتا دا چی تا بغیر پیسو نا سپین جماعت کی منظم نہ کہ دا واخلے پیسے اس تو کدا کلمندے کار نو بیا وورا کما جنے چ دا پختون یار او دا باس خان مرستہ کئی کنا اغه سو بل سوک نہ دا اغه دا دے کاروبار دا مالک لور سوپیا دا پ کم کاروبار چ تاسو قبضہ چولے دا او دویم گرم خبر دا دی چ دا علی خان اغه سیکریٹری نہ دا غنی اغه ہم دا غوی سر مارگر شوی دا سوکی او بغیر اجازت زما کورتا سنگا راغی عمر سی آئی ڈی ز مجبور ایم چه بیتا پوسا ستاسو کورتا رالم سوکم ستاسو مطلب سا دے مطلب آسان دے ستارور قتل کرے دے او مونگ ندہ گرفتارے پچے دل درا گلی سبب پا حس قانون دا خپل رور گرفتاری تاسو لدر نکم جذباتی کی گا ما دا دوبائی دا دلتا دا ہر چا دا پارا یوشن کانون دے ون سیکنڈ ون سیکنڈ تاسو دی بوت لے شئی رازا ڈونٹ وری
دبئی دا دل تم پولیس سره نشو جنگی دے تبے غمشا د قانون لاری مات معلومی دی زیم کنا سر دا تاسو زه کوم ځای ته راوستم دا تا اوس په خپله پته ولګي چې ته موږ چېرته راوستې وای چې زی نو ابازوله به راځې په تا پسې خو زما د سترګو دا ګاټې سپین شو خو آخر هم زما پنجې لا راغلې که نه بچوړې زه خو ستا پنج لاندې راغم خو کومه ورځ زما پنج آزاده شوه که نه نو زه به د هغې رور قبر ته رسوم کوم چې ما د ځمکې تل ته رسولی دی خو بدن زه تا رسوم زه ځکه خو مې د سره دا سیاست وجنګو قسم مې دې په هغه خدای چې نن به زه تا په داسې مر وژنم په داسې مرګ به دې وژنم چ خلق پستا د مړ وجود نه کرکه کوي هاخ تو هک نا جبران نا منم چې تبد جهانگیر خان دوګو ته سی واو خیاري اوس په د جوش نه د خوشا کار اخلي زکا چې دا دوبه د دوبه او د دې قانون ډیر زیات سخت دی هر کار بدلتا ډیر په طریقه کې او بل دا چې دې ستانه د جهانگیر خان ښکار دی د جهانگیر خان سر ډیره خوشحاله ښکاري داسې ښکاري چې په جون کې د سر ډیره لویه تبدیلی راغلې ده او ډیره لویه تبدیلی راغلې ده دا ټوله دنیا راته ډیره ښایسته ښکاري خدای خبر چې جون سره مې دومره مینه ولې پیدا شوه هسې جون سره مینه پکار ده ځکه چې جون ډیر قیمتي شی دی بیا مبارک شه داسې ښکاري چې ستا په جون کې جانان راغی آو زه ډیره خوشحاله یم چې زما جون ته جانان راغی نو بیا ماته ووایا چې هغه خوش نصیبه جانان څوک دی علی خانه هغه خوش نصیبه انسان دی اونم زه په جار دا اعلان کوم چې زه تا سره مینه کوم رښتیا وې آو چې په جون کې جانان راشي نو هغه جون نور هم حسین او رنګین شي هر وخت یما ستا پلټون کی پخی زما پټول گدن کی وی هر وخت یما ستا پلټون کی پخی زما پټول گدن کی اے د گندب کلیا اے د گندب کلیا د محبت نظر پما وی پما کوا هر وخت یما ستا پلټون کی پخی زما پټول گدن کی وی نمڑا میں پویسال کا او
پتا نازی کما زما دزر رضا وی رضا کوا دا محبت نظر بما کوا دا محبت نظر بما کوا وی زار بشم لتانا بشی جدا مانا وی لاس تیرا کا زما پلا سکی جانانا وی لاس تیرا کا زما پلا سکی جانانا محبت نظر بما کوا د محبت نظر بما کوا وی محبت نظر بما کوا د محبت نظر بما کوا وی هر وخت یما ستا پلټون کی وخی زما پټولګ دن کی اید گندب کلیا اید گندب کلیا د محبت نظر بما وی پما کوا هر وخت یما ستا پلټون کی وخی زما پټولګ دن کی وی مجبور حقیقت بیانے اور نو زبا غیتا ټول حقیقت پخپل وایم پختون یارا ما ټول تانی چکی خدا باس اس پته نه لګی چې هغه چرته بوتلې دي نو بیا سی اډی والا باس چرته غیب کو آخر دا سما میلا دا دماغ بالکل مازک کار نہ کئی پختون یارا تا حس فکر مکوا زیم کر دا سرا اللہ بخیر کی آو لیلا دماغ بالکل مازک کار نہ کئی پولیس را غلیو او عباس زان سرا بوتلو او صوفیہ وی چتا عباس پا یو تانکی منٹر نشتا عباس عباس دا وقت ستاسو دا دشمن دا جانگیر خان پا قبضہ کے دے او دا ہر سو زما پا وجہ شوی دی او دا ہر سو ما دا دولت پا لالج کی کڑی دی لالا دا دولت پا لالج کے لالا زر دیر زیاد پیمانے ما دیر زیاد پیمانے ما لالا دا خدای خاطر ہو کا لالا
ما معاف کا لالا ما معاف کا ما معاف کا ما معاف کا ما معاف کا و ظالما عباس و تال دے او فرختی درچ در کڑوا او تا دے بار چاڑو ان داغ پسینہ کی خرکا و ظالما پختانو خو پختی وطن کے پختن رور باندھ زان قربانی او تا دے سنگا پختنے چھ دے او سو پیسو دا پارانے خبال پختن رور خرکو بس کلا لا ما دخل نظرنا نور مغور زوا خذيته وغورا بس کلا لا تخذيه ده بار ما ماب کلا لا ما ماب کا ما ماب کا تنیارا قسم تزمان ده اللہ نے ماب باڑی نو اللہ ماب کی تو بیا تخوی او انسانی دی پا خلو کرو پیمانا دے پلیز دے ماب کا پلیز Yeah.
عباسا عباسا Thank you.
زوانی نو ټولو خلو کې خستا خستا دې د زوانی لمبا دې د زوانی خوشحالی در کم اوستا هر ارمان پورا کم زما ارمان خو بستی خو یاری گم پدی چی چرتا مانی دا دنیا جدا نکی دا سے حس کلی نشکے دی زتا سرا دزلن امینا کو تزما جون دی خو پا جون کی چر دا سے کارو نکی چی زما زڑا پی مات شی زما تا سر دا لوز دی زبا حس کلا تا زمات نکم بس مالا لگون دی محلت راکا صوفی چی سا پا جون کی کم زہر خوارا کڑی دی اغستا دا پر دیر زیاد خطرناک دی صوفی استا دا بوس حاغ لور دا کم چی امریکا کی وا اوستان اخپل انتقام اغستو دا پارا دو بیتا را غلی دا دو بیتا او ہاں چه دا بلی نده خبر کم چه پختونیار او عباس لهم حقی پناور کرده انترسٹنگ ویر انترسٹنگ اوز جانگیر خان دوم را کمزوره شو چه او طور سر برا پاسیو دا اغنو بدل اخلی جانگیر خان نبدل اغستر دا اوز پرینی چی شل دی او سوک چه دا اوز پرینی چی چی نو غفونو خو به ماتینی کنه ولی چه جانگیر خان چه تا پا کهر شی نو پا دشمن بانده جون زهر شی جعفر تا فون میلو کهو دا غدیل خبر رو سرو جبران خبر کوم وای کنا س خدمت ته وکم یو قیمتی ډیل در سره کول غواړم او ها د دې ډیل قیمت ته پورا یو لاک ډالر او یعنی یو کروڑ روپے هغه صرف یو ځل پختونیار او عباس زمون مخامخ ودروا زلانت وروم پتا اوستا پا یو لاک ڈالر او یاد ساتا چی ده حقوی ده لطون کوششم مکوا این حقی دوانا با تاو سر داسی عملو کی چی تاسو تا با ده سر پتولو زیم نمیلاویگی جعفر انکارو ولی سه پرشانی دا جانگیر خان پختونیار او عباس خان پس لکدلی و نیس بیلا گیدلی دا دینا مخی چه دشمن اغی پوری ورسی زچی زو چه پا وخ اغیر اطلاور کو زچی زو ها.
उधर उधर गाड़ी उधर गाड़ी उधर उधर शर्मा چې جانگیر خان چاته په قهر شي نو په دشمن باندې ژوند زهر شي. ما خو تا له ډېر ښه آفر درکړ، خو افسوس چې تا قبول نه کړ. اوس یوه خبره مې په کلو غوږونو واوره، چې پښتون یار او عباس خو به ضرور وي، خو د هغې نه مخکې به زه ستا د سر ستا د تنه جدا کوم. چې یار د یار دپاره خپل سر د تنه جدا نه کړي نو لعنت دی پاغی آره باندې. زخو می غواړی چی پا دی خبره بانده ستا دا معشوقه زان سره بوزم، خو سوکم سوکم زما مجبوری دادا چی جوت مال زخولی لنه راولم او با قای پاتش و ستا دا قربانه خبره. نن با دی پا داسی مر وجنم پا داسی مرک چی دا دوبه دا طول پختانه بای یاد سات. Ugh!
پختون یار وا ما خو په اسمان غوخته خو خدای په ځمکه راکړی ډیر نر سړی چې بغیر تپوسا زما دیرې ته راغلی تا رور خو مې د جون په تورو تیارو ورګټ کو خو تا به نیغ له خط ته کوزوم ته به ما سه له حد ته کوزې له حد ته خو به زه نن تا کوزوما ځکه چې ستاسو خودیسو خودخره د خلکو د لاسه زما د وطن ناپوه ځوانان د جون په یو داسې لار روان شو کومه چې د بربادۍ په منزل ختمیږي او زه به نن تا نه د ټولو ځوانانو بدل اخلم بدل نشتا چې نن زما زوی را روان دی ته دوبی نه
نن زما د سامانو پر اتلو زما په کور کې خوشحالیا نه دي، او تاسو تاسو را پسې دا تابوت روړو؟ تاسو دا تابوت دلته نه یوسئ یا خلکو؟ تاسو ته وایم کنه یا خویندو، تاسو ورته ووایئ کنه دا تابوت دلته نه یوسئ. نن زما زامن را روان دي، که هغوی دا ولیدل نو هغوی به څه وایي؟ یوسئ دا تابوت، د خدای دپاره یوسئ دا تابوت. تاسو ته وایم کنه. تاسو ولې نه پوهېږئ؟ تاسو لیونی شوئ څه؟ راغلی نو دا زړه مې په ځای شو. تا ته پته شته چې د کلي دا ښځې ما ته څه وایي؟ وایي خپلو زامنو نه دې ودونه وکړه. نو ما هم ورته وویلې چې زه به خپلو زامنو له د سپوږمۍ په شان ناویانې راولم، او تم په کلاو غوږونو واوره چې بیا به رانه چېرته هم نه ځئ. هر وخت یې به هم خپلې سینې سره جوخت ساتم، خپل نصیبه به خپلو لاسونو لوبومه. او ای واوره ښه، د نن نه پس به رانه هېڅ چېرته هم نه ځئ. او ای هغه عباس څه شو؟ عباس څه شو ووایه کنه. ما ته پته ده چې هغه به درنه بهر پټ شوي وي. هغه هر وخت ما کړی، هغه ډېر روان دی. بهر ولاړ دی کنه، بهر ولاړ دی. ورځم چې رای ولم مورې. تم مجرمي.
چنده دې زما بس وای چنده دې زما بس کا مور بس کا بس کا بس کا بس کا دا بس دې مور دا بس دې بس دې دا ستا بس دې دا زما بس دې زما دا هر هغه مور پلار باز دی کم مور پلار چې د خپل اولاد د ښه مستقبل دپاره ښه خوبونه ویني دا هم هغه باز دی مورې چې په بدل کې ورلا زخمونه ورکوي دردونه ورکوي اوښکې ورکوي اوخ کی ورکی اوخ کی اون دغه سی بدبخت اولاد تا دولت پلالچ کی دخ پل کور کو سی لار ہیر کی او بیا آخر یا ورز اون دغه کور پا درشل باندی دا غی جنازی رازی دا غی تابوتون رازی مور تابوتون ای زما دا پختون کوم پختونو زوانانو واری دیو قرآن تو گوری چه دا جن پا آغ کرکی چنو لارو باندی مزی دا کمو لارو چان جام دا صاحب مرگی مرگا بدنامی وی رسوائی وی سما وطن دا سروس پینو ندک سنو کرو پس بار تا ولی سما ولی سما ولی سما Pascal!